جوړ په خیر درنو دوستانو امید ساتم چې خبا وای روغ جوړ خوشحال بوي نو ګرانو غتونکو بیا هم راغلی یو بازار کې یو هغه یو خبره ده کنه وای روزی رسان یا روزی رسون کې الله تعالی ده کنه لکه څنګه چې مونږ دغلته دا بابا مونږ وکتله نو دلته یو څوک ګوتمې دی یو څو مرېګانې دي دا خرڅۍ او الله تعالی دوی ته رزق ورکوي کنه د دوی روزي په دې سیزنو کې دي. السلام علیکم جوړ په خیر څنګه بابا جانه خی پرده غو ساته خدای پزنه ته خی بچه خدای دې خوشاله کړه خوشاله اوسې مننه کور ودان بابا جانه څنګه او نوم دې کوم سره تعلق لري؟ نوم مرزا زه مرزا مرزا ښه ما ویل چې زه نو کوم سره تعلق لري بابا جانه؟ څنګه تعلق د کوم ځای تاسو بنیادي د کوم ځای؟ موږ باجر یو باجر یو ښه پنځه څلوېښت کاله وشو چې راغلی یو بابا جانا دغلته چې څنګه زه تاسو ګورم کنه څه غټ کاروبار نشته یا بل څه نه خرڅوي صرف څو ګوتمې دي او تسبیح ده دغسې نور مرېګانې دي کنه دغه کې بیا ستاسو کاروبار څنګه ده ژوند څنګه ده؟ الله دې راضي شي د الله نه موږ راضي یو زما بچی خدای پاک خرچه ورکوي چې څه خورو خدای ورکوي بس تا ته دروغ نه وایم او زوی مې یو دی لورانې مې اته دي ته پکې نه هم شوې قربان ژوند دی اوسې خوشحاله اوسې بابا جانا نو خدای دومره یو ښه پلار راکړو داسې مهربان پلار راته راکړو نو زما پلار جان هم وفات شوی دی خدای راته بل پلار راکړو دا دی بابا جانا دغه کې بیا ورځې څو روپۍ ګټئ تاسو؟ داسې حساب کړي نه دي خو بس یا شل یا سل یا پنځوس یا دوه سوه داسې هر څه چې وشي هغه مخې سره خرچه پرې کوو او لمسیان مې دي هغه زوی مې یو دی د هغه بیا درې زامن دي او یوې لور ده نو بس خرچه مرچه خدای ورکوي بس خرچه مرچه خدای درکوي درته بابا جان ژوند ناراضي یاستی تاسو؟ ژوند نه خوشاله یاستی تاسو؟ ډیر الله دې راضي شي بس او شکر الحمدلله چې خدای مسلمان پیدا کړی دا قیمتي خبره ده. دا راته وایي چې مخکې ځواني کې ژوند څنګه و؟ همدغه شانتې بدبختي وه همدا شانتې غریبي وه که نه ژوند هر څه ډېر تېر و هر څه اوس خو د کاروبار نه پاتې نو ایله دغه کولی شو ورته داسې بس دا په دې ځای باندې په دې ځای کاروبار کوي ول دې نه علاوه بل څه کاروبار نه کوي؟ نه همدا کار ته د غټه بکسه وه دلته شوکې سو شوکې غلو پټ کړه نه غلو پټ کو بس سلای دغله هم دوی ته هغوی ته انصاف ورکړي خدای ته خیری به نه کوو ورته نو چې د بابا نه هغه بکسه پټ کو بابا دا راته وایي چې ژوند کې سرمان لري داسې ژوند مو خوښ دی که نه ژوند مو خوښ یې په لکه خدای پیسې درته ډېرې درکړي څنګه؟ نه د پیسو خوښ مون یم او نه د جایداد دا وایم چې خدایه ته راضي شي ته رانه رضا شي زه د نه راضي رضا یم شکر الحمدلله چې خدای موږ مسلمان پیدا کړي دا قیمتي خبره ده زموږ د کلمې برابر دا ټوله دنیا چې سونه شي هم نه ده د دې برابر نه ده بلکل خو ځینې خلک دي پیسه دوست دي که نه لکه تاسو پیسې ډېر نه خوښوئ که نه؟ نه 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 پیسې خوښو نه جایداد خوښو بس دا خوښو چې خدایه ته راضي شي ته رانه راضي شي بس بابا جانه تعلیم مو کړی که نه؟ تعلیم مې نه دی کړی بېخي تعلیم او په بچو مو تعلیم کړی په لورګانو او په هغه یو زوی مو چې ده هغه هغه تعلیم تعلیم نه شو کولی بیا بیا د ګډې سازۍ چارې یاد کړی دی ګډېګانې جوړې دي مو پهلي نو مارکیټ پکې ته نه ناست دي وجه څه ده چې تعلیم یې نه شي کولی غریبي وه که څه حساب نه غریبي وه او بل وینه ویلی شو چې وینه ویلی شو ما هم ګډې سازۍ ذهن یې داسې ښه نه و که نه قوي نه و همداسې ذهن یې ښه نه و د هغه بیا مال د خدای درې زامن دي یو دومره دی لکه ده اوس شپږم کې سبق وایي او یو بل دی هغه پنځم کې دی هغه بل چې دی هغه اول کې اوس هم څه کال داخل کړی دی بل دا چې دلته سمه ډېره ګرمي ده لکه تقریبا څو منټه شو چې دلته زه ناست یم که نه سمه ډېره ګرمي ده او ما نه دلته طاقت نه کوي که نه تاسو بیا څنګه تمام ورځ دلته زغمئ دا ګرمي دا ګرمه هوا سبا راځو اته بجې او ماښام مازدیګر مونځ دلته کوم بیا زما کور ته بس ګرمي خو به تا ته څه مشکل نه جوړي لکه بیماری داسې نور بیماری خدای یو شی نه نه یو شی مرسته خدای په دروغ درته نه وایم زما خو خو ډېره ګرمه دلته به مر هم وي مر کې به هم داسې ناست یې لوړ کې هم ناست یو پرده تړلې هغه پرده دغه تړلی بهم بیا هغه پرده ده ته وایي شکر ګزار که نه ځینې انسانان دي چې ژوند نه څومره ناامید ناهیلي وي او بابا وګوره دومره په سخت دی کې بیا هم خوشحاله ده که نه او ژوند کې داسې سرمان لري چې الله درته پوره کړي که نه دا ارمان لرم چې خدای ته رانه راضي شي بس دا ارمان دی حج مو کړی که نه؟ نه وله نه دروغ ده نه د ده ارمان خو به لرئ که نه؟ نو لرو یې خو چې خدای مو غواړي ور به شو نو که نه هم غواړي څنګه به ور شو بلکل نو دا راته ووایه که نه
چې دینه پس ام دغه کار کوي کنه کور کې به ممکن نه س ژوند به خوان داخلي ام دا کار ته بر اعظم چې ته تو ژوندې ما دلته به ناسې به ورته د خیر اچم به به پاتې یم بابا جان نه ته چې 100 روپۍ مو ګټلې نو نن به د دوه درې ورځې خو مې بولیم نه وکړې پیر نه منګل او نن مې یو دوه درې سو روپۍ مې نن مزدوري کړې ده بس دوه درې سو روپۍ ګټلې ماشاءالله دا به څه کوې نن دا لګوم کور کې ماشومانو ته ورکوم هغه سکول ته ځي هغه هلکان او جلۍ ده څلوېښت روپۍ هغوی ته ورکوم یو سل شپېته روپۍ او نور مې که ورته الوچې وړې که که ټیپر مې وړو چرشې مې وړو هغوی باندې خرڅ کوم هغوی یعنی چې ته کله کور ته سلوچې وړې یا څه سیز ځان سره وړې هغوی خوشحالي ولې نه هو بابا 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 لمسید مې دي که لورانو کې درته کوم لور ډېر ګرانه ده مشره لور منځنۍ لور کشره لور کومه لور درته ډېر زیات ګرانه ده ټولې راته ګرانې دي خو دا کشرې بیا ډېره ګرانه ده وایي څه ده چې دا کشرې ته ګرانه ده خو بیا هغې پسې نه لور وشو او نه زوی وشو کشرې لور و بس نو را باندې داسې ګرانه ده بس کوټکي چورته وایي ملاله نومېږي ملالۍ نو خدای درته همداسې ملاله لري خوشحاله اوسې کور ودان او زوی خو د یو زوی دی که نه نو کاش چې دوی زوی باندې مو تاسو تعلیم کړی او لورګانو باندې تعلیم کوئ سکول ته ځي نه سبقونه یې ویلي قرآن شریفونه یې ختم کړی دی قرآن شریف سبق یې ویلی دی او دغه ونه وویلی شو سبق یو کال یې تېر کړې بیا داسې الف او مال دا څه شی دی سر ته یې ټک یو ما ته یې کاته نو مال ته چې په یو کال کې الف او دا زور نه پېژني چې دا الف دی دا زور دی بیا مې راوستو زوم مې هغه سره مې بیا کېنو ګړي سازی ته بیا ګړي ساز شو خو ښه استاد دی ګړي سازی کې دا شکر دی چې اوس هغه د کاروبار ښه دی نو ډېره زیاته مننه خوشحاله اوسې کور ودان چې اته لورانې مې دي ته په کې نه ښه ماشوم ولې نه اتمن دا د دومره مهربان بابا جان دی چې وایي چې تاسو زما لور شوئ نو الله تعالی د داسې پلار هر اولادونو ته ورکړي چې خپل اولادونو لپاره دومره په سخت حالات کې دومره ګرمۍ کې او دا عمر باور کوي چې تاسو به زما حالات ګورئ کنه څومره ډېره ګرمي ده او دوی هره ورځ په دې ګرمۍ کې کښېني یعنی ګنټو ګنټو باندې ډېره زیاته مننه خوشحاله بس خدای دې پرده وساته الله دې دنیا او آخرت ښایسته کړه خدای دې په دنیا او آخرت خوشحاله لره منځ کې نته الو لورانو ته دعا کوم تا ته مې لور ویلې دا لا بوم ګرانو کتونکو دا و د نن پروګرام نار چیرته چې خاص خوشاله او کامیاب اوسئ